Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dostano, the Hind Naziat us the Afghanistan or Pakistan, the cricket, the Nadai Palms and Taragar Zolede. Our Serengiz of Atastuwa, Madustano. The Afghanistan or Pakistan, Pumanski Chisumra Tautrikwale, but the Sukolino Kiziat Shavede, no Dasi Karichi, the Hindustan or the Pakistan Chikami. اړیکې دا نورم پر خرابېدو دي الله دې نه کړي چې خرابې شي موږ غواړو چې ښیو مسلمان رونه یو سره خو بیا هم په دې یو نظر تاسو ته زه واچوم دوستانو په تېرو وختونو کې به د کرکټ لوبه د چا خوښه وه او که نه خو کله چې به هند او پاکستان ترمنځ د کرکټ لوبه کېدله نو هر چا به په دغه لوبه کې خوښۍ لرله او د ټي وي پرده به مخې ته به په دې تلوسه ناست وو چې لوبه به څوک ګټي ډېرو جذباتي خلکو به هم هماغه خال خپل ټي وي ګان هم مات کړل چې د خوښې لوبډلې به یې لوبه وبایلله خو اوس د هند او پاکستان د په پرتله د کرکټ ډېر مینوال د افغانستان او پاکستان ترمنځ د کرکټ سیالۍ کې خوښي راولي خوښي لري د هغې یو دا ثبوت دی دوستانو مخکې چې به د هند او پاکستان ترمنځ سیالیو کې به کومه لوبډله بریا شو د خپل هیواد لوړ پوړو چارواکو به مبارکي او انعامونه ورکول خو اوس د افغانستان چارواکي پاکستان نه د لوبې په ګټلو سره خپلې لوبې ته مبارکي ورکوي لوبډلې ته مبارکي ورکوي دوستانو د شنبې په ورځ نیوزیلینډ کې د افغانستان او پاکستان د 19 کلونو د لوبډلو ترمنځ د نړیوال جام د سیالیو په لومړیو پړاو کې د افغانستان او د لوبډلې په ګټه یو لوري ته په ټول افغانستان کې د خوشحالۍ جشنونه روان دي نو بلخوا د دغه هیواد ولسمشر اشرف غني اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله په پاکستان کې د افغانستان سفیر ډاکټر حضرت عمر زاهیوال د افغانستان د ملي امنیت صلاحکار حنیف اتمر او نور چارواکي د خپلو بیانونو د افغانستان د 19 کلنو د ملي لوبډلې لخوا پاکستان ته په ماته ورکولو خوشحالي ښکاره کړې او دا یې د افغانستان د یوې لویې فتحه ګرځولې ده او همداسې دوستانو افغان ولسمشر ښاغلي اشرف غني په خپل یو بیان کې په دغه بریا ټولو هیوادوالو په ځانګړې توګه ملي 19 کلن لوبډلې ته مبارکي ورکړې ده هغه هیله څرګنده کړې چې ملي 19 کلن لوبډله به نورو لوبو کې هم خپله وړتیا وښایي د افغانستان د کرکټ په لکونو مینوال هم په سوشل میډیا پاکستان ته په ماته ورکولو د خوشحالۍ څرګندونه کړې او دا یې یوه تاریخي ګټه بللې دوستانو خو د دې په نسبت بیا د پاکستان د خلکو لخوا په دغه خلک ډېرې کمې تبصرې په سوشل میډیا مخې ته راغلي دي البته د افغانانو د خوشحالۍ په پوسټونو کې خپل اختلافي نظرونه ضرور کړي چې تر ډېره حده یې په پیغورونو او سپکو سپورو ویلو اډانه دي دوستانو همدغسې بیا چې کوم افغانستان ولسمشر اشرف غني دوی هم پوسټ کړی دی په خپل ټویټر باندې او حنیف اتمر هم کړی دی او همداسې عبدالله اجرایي رئیس عبدالله هم کړی دی نو دا یو ډېر یو داسې خبر دی دوستانو چې تاسو سره مونږ شریک کړو زمونږ خپله یو اندازه وه چې د هند نه زیات اوس د افغانستان او پاکستان کرکټ نړۍ پام ځان ته راړولی دی خو الله دې وکړي چې اړیکې ښې شي او مسلمان رونه یو الله دې وکړي چې اړیکې ښې شي خو دا د پاکستان نظر هم دی چې اوس زیات پام چې کوم دی د افغانستان او پاکستان لوبو ته نړۍ ځان ته راړولی او دوستانو الله دې وکړي چې دا خبر ستاسو خوښ شوی وي که چېرته خوښ شوی نو مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل د سبسکرایب کول مه هېروئ د الله په امان.